أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم فروني سبك مونگا دا منافقانو هغه بد پیل ذکر کړو چې هغې دومره بیکاره کاروبار وکړو چې د هدایت په بدله کې هغې گمراهي واغسته. نو الله تبارک و تعالی وفرمایل دغې کاروبار کې دی ته اړو نفع حاصله نشوه او نه دا منافقان په سمه لاره روان دي. بیا مونږ ته الله جل جلاله یو آسان مثال بیان کړ چې مونږ نبی علیه الصلاۃ والسلام دی ته راولېږو او دغه نبی علیہ الصلات والسلام را تک د دې د فار رڼا وا خودی سره د دغه رڼا قدر نو دی د غی عزت نو کو دغه نه فایده وانه غستا. الله پاک دغه رڼا پور تکلاو دی تک کسې پتیاره کې پرې خودل او دغه رڼا الله پاک منتقل کړه مدینه منوره ته او دی پتیارو کې پاتې شو چې دی بیا هیڅ نه لیدل. اخر کې الله پاک د منافقانو مثال بل بیان کړ دی پشان د کڼو دی او دی پشان د چاړاګانو دی او دی پشان د ړندو دی او دی حد ته نه واپس کی. اوس نن په دې سبق کې الله جل جلاله آخری دوه آیتونه دي. تاسو ته ما وی دا ټول دیارلس آیتونه دي تر رکوع د اول نه تر دې ځای پورې دا هغه دولسم او دیارلسم آیات دی. اوس الله تبارک و تعالی په دې دوه آیتونو کې د قرآن د نزول خبره کوي چې قرآن ما نازل کو قرآن کې څنګه خبرې وي او دی منافقانو طرف ته پکې اشاره ده چې ما به نازلو وایي کې به پیغمبر خبرې کولې نه دی به دغې کارونه کول چې دی به دا خبرې ګوتې راواغستې او دې غوږونو کې به وردن نه کړې چې مونږ ستا دې خبرې اورېدو ته بالکل نه یو تیار. او کسوی بن یا مثال د دې منافقانو او مثلهم عبارت داسې دی مثال د دې پشان د باران دی یا تشبیهی ورکړی دا پشان د باران دی مینه سمای چې دا باران د اسمان نوی فیه په دې باران کې. نو مراد دلته کې سما ذکر شوی دی مراد په قرآن دی یعنی قرآن نازل شوی د اسمان نوی فیه چې په دې باران کې یعنی په دې قرآن کې ظلمات په قرآن کې تیاری نه دی خو په قرآن کې د دې خلکو د تیارو خبره ذکر وا چې دی کې دارنګې کفر دی او دارنګې دی کې طریقې دی. ورعد او په دې باران کې دا ګړز ګړز وي دا باران چې کې لګیږي او دا ګړز ګړز وي مراد ته د الله جل جلاله د عذاب نه يرول دي. پیغمبر علی السلام به چې کله قرآن نازل شو او د دې خلکو وضاحت ورته وشو نو د رعد نه مراد دا دی چې دی به يرول او ډېرې پخې طریقې سره به يرول چې دا تاسو کوم کارونه کوئ کوم کفر کوئ کوم بوتانو ته سجدي کوئ دا کار پرېږدئ یوازې د الله عبادت ته راشئ. نو رعد نه مراد د پیغمبر يرول دي او الله پاک دل ته بطور تمثیل ذکر گئی دې ته تشبیهی کله کلمات وی و برکن او په دغه باران کې دا برېښنا وی دلته برېښنا ذکر شوی دا مراد دې نبی علیہ الصلوۃ والسلام راتګ دې یا فتوحات دی یا د برکن نه مراد دې ته وضاحت دې چې دې ته بدا خبر ښکارا شو نو دې بس چل کولو یجعلونا لکه څنګه چې انسان دا غلس غلس کی یو په دې غوګونو باندې لاس کیږي چې دا تندر زما دی غوګونو ته رونه رځي او د دې انسان یریږي دا پړک چې کله وشي انسان دې نړۍ سخ یریږي. نو یجعلونا مراد دا دی دی به دا غوګونو کې راګوتې ورکولې یادار چې کله به دا پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام دی رول د الله د عذاب نه
نو دغه ټیم به دې وي چې مونږ مه یروه ستا دا خبرې مونږ نه اورو. وبرکن نه مراد دا دی چې کله به نبی علیه الصلوۃ والسلام دې ته وي چې د دې زندګۍ نه پس ګورې بیا فتوحات را روان دي او داسې داسې نعمتونه دي داسې بیبیانې دي داسې محلات دي نو دې به وي دا مونږ نه منو. برکن نه مراد دغه دی نو دې به په هغې کښې هم داسې غوږونو باندې لاسونه کېښودو. یجعلون دې منافقانو به ګرځول اصوابغهم دا خپلې ګوتې فی اذانهم په دې خپلو غوږونو کې وي مونږ دا خبرې بالکل نه اورو. او دا انسان له ډېره په دې باندې غصه ورځي او دا ډېر ګران عمل دی چې یو کس تا ته حقانیت ښکاره کوي او ته د هغه مخې ته غوږونو کې داسې ګوتې ورکړي. لکه د نوح علیه الصلوۃ والسلام په باره کې الله فرمایي نه نیم سوه کاله خپل امت ته هغه زمانه کې تبلیغ وکړو چې کله آخر کې ډېر زیات د الله وحدانیت بیان کړ هغې زمانه کښې خلکو دا کار شروع کړو. هغه به چې کله خبره کوله دی به صادر راواغتو جعلو اصابغهم فی آذانهم واستغشوا ثیابهم واصروا واستکبروا استکبارا. او دا ډېر ګران عمل دی. پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام یعنی نوح علیه السلام به د الله وحدانیت بیانو صادر به راواغتې په ځان مې واچولې چې مونږ ستا دې خبرې اورېدو ته نه یو تیار. هغې به هم دا کار کولو چې غوږونو دا ګوتې به یې راواغستې او دې غوږونو کښې به یې وردن نه کړلې چې دا ته کومه خبره کوې چې یوازې الله هر څه کوي او زمونږ دا دومره بوتان څه نشي کولی دې ته مونږ نه یو تیار. نو دې منافقانو په آخر کښې دا کار شروع کړو. یا زمونږ یو استاد هغه به دا ترجمه کوله وي دی په دې غوږونو کښې دا ګوتې ځکه ورکولې چې دی وي که مونږ ایمان روړو نو په ایمان کښې خو بیا هغه زمانه کښې جهاد هم و او خامخا به دا پیغمبر مونږ ته د جهاد حکم کوي نو بیا به خامخا مونږ جهاد لزو. نو دی وي چې دا ښه کار مونږ نشو کولی. یجعلون دی به ګرځولې اصوابغهم دا خپلې ګوتې مراد دا بندونه دي فی آذانهم په دې خپلو غوږونو کښې من الصواعق د وجې د یرې د تندر نه. انسان چې کله پړک وشي او تندر د وجې نه غوږونو باندې ګوتې کېږي یا دا سترګې ښکته کړي نو دغه رنګې کله به چې دی پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام یرول د الله د عذاب نه دی به زر په دې غوږونو باندې ګوتې کېښودې. وي دا نشته دا مونږ نه منو. وي د قبر نه لا څوک راغلي دي او دا خبرې مونږ نه منو. من الصواعق د وجې د یرې د تندر نه. تندر الله پاک ذکر کړی دی مراد دی د نبی علیه الصلوۃ والسلام یرول دي. حذر الموت او دی به په دې غوږونو باندې دا لاسونه کېښودل د وجې د یرې د مرګ نه. حذر ویل کېږي یرې ته حذر ای خوف الموت د وجې د یرې د مرګ نه. یعنی مطلب یې دا شو که مونږ ایمان ته راشو نو بیا به خامخا دی مونږ ته وایي چې جهاد لاړ شي او په دې جهاد کښې خو مونږ له مرګ را روان دی. یعنی ظاهره خبره ده چې انسان جهاد له لاړ شي او دې پسې بیا دله مرګ را روان دی. د دې په دې خبره باندې یقین و چې خامخا جهاد کښې یعنی مرګ ورې په جهاد کښې نه دی. خالد بن ولید رضی الله عنه دا یو صحابي دی دی وایي ما اویا غزاګانې کړې دي. 71 راغلي دي روایت کښې یا اویا غزاګانې جهادونه او په یو جهاد کښې ما له شهادت را نغې. کله چې دی وفات کېدو نو په کور کښې په خپل کټ پوزي باندې دی مړ دی. ډېر افسوس یې کوم وي کاش زما څومره ملګري د الله په لار کښې شهیدان شو او ما ته الله پاک دا مرتبه را نه کړه. دې نه معلومه شو چې مرګ ورې په جهاد کښې نه دی. مرګ د هر انسان په خپله نیټه دی چې څنګه الله پاک تا له مقرر کړی دی او په کوم ځای کښې یې مقرر کړی دی هغه ځای کښې به تا له مرګ را ځي. دا یاد ساتې دا زمونږ عقیده ده. لکه د سلیمان علیه الصلوۃ والسلام زمانه وه روایتو کښې راغلي دي د هغه مخې ته داسې بلا کسان ناست وو هغه سره یو کس هم ناست وو او د هغې کوم کس چې هغه سره ناست وو خبرې اترې کولې د هغه د مرګ کښې ډېر لږ وخت پاتې وو. علماو لیکلې ده یو څو ګړۍ بس یو څو سیکنډې پاتې وې او هغه ناست وو سلیمان علیه الصلوۃ والسلام سره او د هغه مرګ الله پاک په یو ډېره لرې علاقه کښې لیکلې وو. کتابونو هغه علاقه ذکر کړې ده. لکه مثال به وایو مثلا اصلي مردان کښې ناست وو او د ده مرګ الله پاک په کراچۍ کښې لیکلې وو او ډېر لږ وخت دې مرګ کې پاتې وو. نو کله چې هغه مرګ والا پرشته راغله انساني شکل کښې دې مجلس ته راغله چا ونه پېژندله دې دا کوم کس چې دا مرګ ټایم برابر وو لږ ټایم پاتې وو په ده باندې سترګې را وباسلې. نو دې ویرېده چې دا لا څوک سړی دی ناشنا راغې څوک یې پېژنیم نه او بیا د پیغمبر مجلس کښې ناست دی او دومره په ما سترګې را وباسلې. نو سلیمان علیه الصلوۃ والسلام ته الله پاک دا حکومت ورکړو دا هوا چې وه دا د هغه تابع وه دا ټول مرغان جنات دا ټول د هغه تابع وو. هغه زمانه کښې هغه سړی دی سلیمان علیه الصلوۃ والسلام ته وایي اوس الله پاک هغه علاقه کښې مرګ لیکلی دی. یار وي دې سړي نه خو زه ډېر زیات ویرېدم شا به دې هوا ته له حکم وکړه چې ما بلې علاقې ته ورسوي. سلیمان علیه الصلوۃ والسلام هوا ته حکم وکړو وایي شا به دې بلې علاقې ته ورسوه د ده څه یره ده د دې انسان نه او یره چې کله ختمې چې بیا خپلې علاقې ته راوله. اوس سلیمان علیه الصلوۃ والسلام ته خو هم پته نه وه
ہوا سلیمان علیہ ہوا دا ملگری اوچت کو او آغا لر علاقے تے ورسو چکم علاقہ کی داغ مرگ مقرر ہو چسنگ آل تا ورسیدو بستے میں برابر ہو پا آغا علاقہ کی ورسی پرشتورالا مرگ والا آل دکیت روح آغا دیر غم ورسا دا پرشتہ واپس آلا سلیمان علیہ السلام ملاقات یہ روی اللہ رستا پا حال رحم ہو وی ما تا حکم داشے ہو چتا با دا پلانکیز مکبان دے انسان نمرگ علی او دینا ستا پا مجلس کیو ما سر غم شو چی دا اللہ پا خبرو کی خوشک او تردد نشتا اللہ یو دے کے دے انسان نیٹا مگر رکھلے تا پا حق دے کے با مرگ رج او حکم ما تا کرلے دا روح دا غسلو او دے تا سر ناز دو نو خواہ چی تا دے ہوا تا حکمو گو ال تا دے او رسولو ال دا کی با بس زور لگ نو دے پیدی مووی چی دے منافقانو ووی چی مونگ دے چی حد تا لڑ شو نو مونگ لبا مرگ رج حالان کی مرگ دے انسان پا خبل نیٹا دے یو روایت کے راضی یو رضی نبی علیہ السلام دے صحابو تا نصیت کول او دا دمونگ دا دیر ملگرو نا غلطی کی گی تقدیری مسئلہ دا ابو حریرہ رضی اللہ عنہ دے فرمائل وی اے ابو حریرہ دا سچی پا دنیا کی گی دا گولے پا تقدیر کی لیکنی شوی دی کہ تا سر خکارو شو یا تو خوک شوی یا تالا بیو اچانک حادثہ دا باندر آلا نا دا ٹور اللہ پاک لیکنی دی او تا با غزیت اللہ پاک بطور رسائی بس لگے انسان بازی وقتی ہوئی چیئر کدی چنچے کے نتلم یا پا دی موٹر سائیکل نتلم ننبا ہو گئی دم نا اللہ پاک ستا دا لیکنی وا چته بدی وکه بدی موټر سایکل بدی شمسی روډ زی او تعالی بدغه نه کی مهله بل موټر سایکل درځي ته خوګیږي ته الله پاک لیکلی و مخ کنه خو تعالی هغه ټیم کې بانه جوړ کړ چته بدی وکه روانه دی وکه ابو هريره ته فرمایل وای اے ابو هريره کله چې انسان دا کار وکي او دا ټیم دی وې کاش کما دا کار نه وکړي نو دا برا سره نه کېدل دا انسان په ځان باندې شیطان دروازه کولاوي دا تقدیری فیصله شوی دا چې تا به الله پاک هغه ځای ته خبیان لرځي یا به یو سم ځای ته رځي یا به خراب ځای ته رځي لو عربی کې ورته لو وای مو تا وتا پختو کې کچر ته وایو یعنی کچر ته مدا کار نه ګولې نه دا برا سره نه کېدل نه الله پاک لیکلی دا چې ته به دې گاڑی کې دی او دا رنګ دا گاڑی به جنګیږي او تعالی به دې کې مرګ راځي تقدیری فیصله دا نه دې منافقانو به وي کومنګ دې جهاد ته لاړ شو نو موږ له به مرګ راشي د مرګ نه خو یردل ډیر زیات اللہ جل جلالہ فرمائل ولی پکور کی دی لبر نشی رات نہیں واللہ محیط فوراً اللہ پاک آیت رو لے گا واللہ اللہ چی دی محیط راگی رون کی دی بالکافرین دے کافران لرا یعنی پکور کی ہم اللہ پاک بدی راٹیں گئی چکلے نیٹا برابر شی چاہے گدی ایمان روڑو کو رہے نڑو خودی بتا کرنگے اللہ پاک راٹیں گئی یعنی بچ کی دی زمانہ نشی واللہ محیط اللہ پاک احاطہ کو ان کے دے بالکافرین علما و قدرتا راگیرون کی دے دیکھا پیران اللہ رد اخبال علم مطابق او دخبل قدرت مطابق نفلا یفوتونہو دی چرم نشی بچ کے دے اللہ نا اس مقی اللہ پاک بلی و مثال بیانی یکادو دا یکادو چی دی دا دا یقربو بمانا کی دے سلاسی مجرد ندے یکادو یقربو نزدی دا البرکو دا بریخنا یعنی دا نبی علیہ السلام پر آتک سرا عن قریب دا چی دا دی منافقانو دا طول سازشونو بختم شی استاز مہی درہ چو حضور پاک علیہ السلام دنیا تر آگے سنگ خواری و محنت آگا ٹول داغی آم سازشونا ٹول ارس ناکام شو او نیست و نابود شو ای جی بکم خوبو نلی دل چان قریب دا مونگ بداو کو مونگ بداو کو مونگ بداو کو آگا ٹول دا پیغمبر علیہ السلام پر اطلو سران نیست و نابود شو اغیت اللہ پاک اشارہ گئی یکادو دیر نزدی دا البرکو دا برخنا بناتی دا نبی علیہ السلام را تک دے یختبو چی او با تختی خطب عربی کی اچانک تختولو دوئی اب سوارهم دا نظرون دا دی مراد دا منافقانو سازشون دی چی کل پیغمبر علیہ السلام راشی نو دیر زر با دا پا زری زر دا دی طول سازشون ناکام شی یکاد البرکو او اللہ پاک مثال پیش کرد دی برخنا دنی اسم دا کل چی اسمان که دا پلک کی گری دا گور ما دا دی من تحقیق شوی دی چی دا انسان دا سترگو دا لینز دا دیر کمزور دی او دغه بجلی ډېره تیزه بجلی ده دې ته چې انسان ګوري د ده نظر به ډېر زر سلب کېږي نظر به ډېر زر ختمېږي دا ډېره تیزه بجلی ده نه الله پاکې هغه مثال بیانوي یکادو ډېره نږدې ده البرکو دا برېښنا دا پړک یختبو چې اوبه تختی ابسوارهم دا ظاهري نظرونه ده دي مراد یې د منافقانو سازشونه دي اوس به دوی بل کم کار ګولو چې کله به د نبی علیه السلام د جهاد موقع به ختمه شوه او د جهاد آیتونه به ختم شو یا دا جہاد موقع بنوا ندی با بیار آلو دلتا مجلس کی بکین آس یرا کسا غنیمت راشی یرا کسا مال راشی چی مونگ تیرا کی نو پوی بشو چی ردی وقت دا جہاد مسئلہ نشتا او صحابو تا حکم ندے نو بیا بے ایمان والو تا زان نزدی نزدی کولو خو چی کلا با دا جہاد مسئلہ رالا دی با پخپل زیو درے دا آغا ٹیم بے منافقت کارا شو کل ما ابوا لہم هر کله چې برانا شوا لهم دی منافقانو تا مراد فتوحات دی غنائم برالو صدقی برالی بلس برالو
نو مشو فيه دا منافقان در روان شو پدی رنا کی انسان ته رنا کرے جی او دی پر رنا کی روان شی مراتی فتوحات دی شکلبا فتوحات رالو دی بیا ایمان والو سره نزدی نزدی کی دو و اذا اظلم علیہم او کله چې بتیاره شي علیہم بدی منافقانو باندې نقامو دی و ادریدل مراد دا دی چې کله بد جهاد آیت نازل شو چې اوس جهاد ته وځي دا منافقان به خپل ځای ودرېدل بې مونږ خو ایمان والا نه یو مونږ لکه کافران یو اوس الله پاک وی کو ما غوښتلې نه ما به دینه د ظاهري سترګې مغستې وې او ما به دینه د ظاهري غوږونو مغستې وو لکه څنګه چې د ما باطینی سترګې او باطینی راغستلې مراد ایمان سره کېدل دي خو لیکن الله پاک وی دی له ما د سترګې دې لپاره پرېښودې چې سبا بیا ماته دا اونه وي چې الله پاک تا زموږ د سترګې واغستې نو موږ څنګه ایمان قبول کړو ولو شاء الله دا شهادت ماضی ذکر شوې ده خدا په مان د مزارې کې را عبارت اصل کې داسې دی ولو یشاء الله کچرته غوښتلې الله پاک لذهب اغست به او بسمعهم دا ظاهري سترګې د دوی و ابصارهم دا ظاهری غوګونه د دې او ابصارهم او دا ظاهری سترګې د دې لکه څنګه چې په باطینی اغستې دي زګه ان الله بشک الله پاک کان علی کل شیء قدیر الله پاک په هر سیز باندې قادر دی اذهاب ما ذکر لکه څنګه چې دین ظاهری غوګونه څنګه چې باطینی غوګونه اغستې دي او باطینی سترګې ته اغستې دي په دې الله پاک قادر هم دی چې دا ظاهری سترګې او ظاهری غوګونه ته هم والی او کسویبن یا مثال پشان د باران دی من السمائی چی دا اسمان نوی فی پدی باران کی ظلمات ان تیریوی و رعد ان او گلز گلزوی و برکن او بریخناوی یجعلونا گرزی دا منافکان اصواب غهم دا خپل گتی فی آزانهم پدی خپل غوگونو کی من السوائی کی دا وجی دا یری دا تندرنا حضر الموتی او دا وجی دا یری دا مرگنا والله الله چه دی محیط راگی رون که دی بالکافرین کافرانو لرا یکاد البرکو نزدی دادا برخنا یخطفو ابسوارهم چوب تختی دا ظاهری نظرو نددوی کلما هر کلچی اطواء لهم رناشی دی منافکانو تا مشو فیه دی روانشی پدی رناکی و اذا ازلما او هر کلا چه تیارشی علیهم پدوی منافکانو باندی نقامو دی پزی باندی ادریگی ولو شاء الله کچر غختر اللہ پاک لذهب بسمعهم خامها اغسل بیو بسمعهم دا ظاهری غکونا دا دینا و ابسوارهم او دا ظاهری سرگی دا دینا ان اللہ بیشک اللہ پاک کا علی کل شیء قدیر فہر سیزبان قادر دی رکو ختم شوا انشاءاللہ ہر کل چی رکو ختمی گی دی غنڈ رکو ترجمہ بے انشاءاللہ سبال دا حاغی علیف لامیم نوالا تر دی بوری صرف لفظی ترجمہ گو ہر بیرہ چی بیا رکو ختمی گی دا حاغی رکو ترجمہ بے انشاءاللہ پا سبانے روزبانے لفظی ترجمہ بے انشاءاللہ صرف گو دا سبال بمک کی ترجمہ نوائیو دا علیف لامیم نوالا تر دی بوری بے انشاءاللہ سبال طول لفظی ترجمہ گو سبحان اللہ و بحمده سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک اے رب کریم زمونږ دا درس قرآن په خپل دربار کې قبول او منظور کی دی الله دې حاضر مجلس کې چکم ملګرین بیماران دی روحانی جسمانی اے رب کریم دې له صحت کاملہ د خپل عبادت لپاره ورکی د دې بکورنو کې اے رب کریم کومه زنانه بیماران دی یا خپلوان اے رب کریم ټول له صحت کاملہ ورکی زمونږ دا گاونډي نور رحمان ترکان داغي والد دې سخت بیمار ده اوس هم ته وې اے رب کریم اغه له شفای کاملہ د خپل عبادت لپاره ورکی اے رب کریم صحت کاملہ ولا دخل عبادت تبارک ورگی اے رب کریم دے حاضر مجلس کی چکم ملگریم کا رزدار دیا اللہ ٹول لفردو کر زنو نخلاص کی اے رب کریم زمون دا مسجد نورم پا حمالو باندے آباد کی اے رب کریم فقال اللہ فقال الرسول باندے آباد کی اے رب کریم قرآن و حدیث سر زمون مل محبت پیدا کی زمون دا دے محلی دا ٹول معشومان نوجوانان اے رب کریم حافظان عالمان کی حافظان عالمان با عمل اے رب کریم ٹول ٹول کی اے رب کریم مونږ ټول ملګری د یو بل د شر نه وساتي د یو بل د سپکاوی نه مونږ وساتي اے رب کریم زمونږ د ټول یو بل سره مینه محبت پیدا کړي اے رب کریم د امینه محبت زمونږ د خپل رضا او ګرځي د ریاکارانو نبی اے رب کریم مونږ ټول بچي اے رب کریم زمونږ د ټول اعمال د خپل رضا او ګرځي اللهم ربنا اتنا فی الدنیا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار